زه یو ځل بیا د خپلواک تلواک او سترواک خدای په قائم او دائم نامه خپلې خبرې به زه شروع کړم. ډېرو درنو ښاغلو آغلو راغلو مشرانو روحانیونو بهادرو اسلام پالو افغان پالو همزولو کشرانو مشرانو خویندو میندو، تر هر څه دمخه ستاسې درانه حضور ته د انسانیت او بشریت د ستر لارښود حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم پیغام وړاندې کوم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د نن نه یو سل اوولس کاله پخوا د داسې یوې ننګینې معاملې پر مخه د افغان ولس یو وجود په څو ټوټې ویشل شوی چې د هغې نه تر ننه پورې وینې او ځلې بهېږي. او که رښتیا ته نظر وکړو نو په اصل کې د امیر یعقوب خان سره په کال اتلس سوه نهه اویا د ګندمک د تر نامې لاندې د یوې معاهدې پر اساس د افغان ولس په افغان ولس د بې ننګۍ تصویر خپاره کړی شو چې فرنګیانو ته یې دا ډاډ ورکړ چې ګواکې دوی د جبر او ستم له لارې کولی شي چې نورې بهانې جوړې کړي تر هغه آنه پورې چې بیا یې امیر عبدالرحمن خان ته هغه لارې چارې وکتلې کوم چې دی مجبور کړی شو چې د یوې بلې کرګړنې معاملې یا معاهدې ترسره کولو سره مجبور شي چې بعضې قراردادونه وکړي. څنګه چې بلوچستان په اتلس سوه نهه اویا کال کې او چترال په اتلس سوه پنځه نویم کال کې په داسې حال د فرنګي راج برخه ګرځول شوې وه چې په دې هکله یو روسي لیکوال ال ان سوبولوف لیکي چې د ګندمک د معاهدې نه پس د افغانستان د ازادۍ سوال هم نه پیدا کېده، مګر نه هسې نه و، اوله شو. هر وخت په تاریخ کې افغانانو ښودلي چې هر جبر او ستم یې منلي خو د چا غلام پاتې شوي نه دي. نو ای زما دردېدلی او پر وجود زخمي ولسه او په ټوټو ویشل شوي ورونو او غیرتي خوندو، دا یې وخت دی چې د غفلت له خوبه راویښ ملاتړلي په قوي ایمان سره خپل افغانیت ښکاره کړئ، په ډېر احتیاط دقت صداقت او متانت خپل د یووالي او ازادۍ غږونه نړیوال ته ورسوئ. نور نو په لیکونو اکتفا مه کوئ. ډېر ډېر کتابونه ستاسې د نیکونو د شجاعت نارینتوب میړانې ډک دي. نو په تکرار سره وایم چې فقط د عملي ګامونو اخیستلو وخت دی او د خدای جلو په توکل او خپل د قوي افغاني ارادې او اسلامي ایمان پر زور خپل هویت ثابت کړئ او نړیوال ته مو خپل د صبر زغم او مظلومیت غږونه ور ورسوئ. نن چې نړیوال قوتونه خپل ګټې زموږ په ځمکه کې زموږ په ملکونو کې لټوي نو ولې د دې موقع نه په استفادې موږ ونشو کولی چې خپل ګټې مطرح کړو؟ موږ ولې خپل د یووالي غږ ونشو کولی چې پورته کړو؟ ولې موږ خپل د ازادۍ غږ او وحدت او ملي تړون تر یوې سوري لاندې او یو بیرق لاندې د لوی او واحد افغانستان تر نامې لاندې نړیوال ته ور ونه رسوو؟ او دا حقیقت دی چې هیڅوک یې هم پټولی نه شي چې لر او بر ټول افغانان یو دي. بدون د شکه چې دا خبرې د اوسه نه دي، زه خپل دې خبرو ته لنډ ټکی پای دلته ږدم. د علامه اقبال په څلوریزه کې آسیا یک پیکر آب و گل است، ملت افغان در آن پیکر دل است،
از فساد او فساد آسیا، از بشاد او بشاد آسیا.